सुनो एफएम कश्मीर नेटवर्क पर आप सुन रहे हैं प्रोग्राम कश्मीरी पख्तून मरगले आरजे यासिर खान के साथ। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जमा पख्तून रुनो त जमा कश्मीरी मरगिलो एफएम ने आवरेदलू वाला माला टोल मेहरबानान त फेसबुक ने कतलो वाला माला टोल कदरदानान तस टोल त जी खपल खतना मीने ना डक डक सलामुना बो पेश कोम और जिदा अर्ख जला द खबरा चे वोमा कि तस टोल कारुना दा ऊपरे दे टोल ना हवले के रागश मुंगला सलामुना ता बो कबूल के ता आगे ना रुस्ता बे नور خبره ابتر مونږ تاسو سره بو کوو تجی مینه نه ډک ډک سلامونه بو پیش کوما اور ډیر هی زړونه پیش کوما تاسو ته د خبره چې ومه با کې سلام چې مونږ لا قبول کی السلام علیکم अच्छा जी उस माता तासु दा खबरों है कि सिंगे वही तासु उम्मीद खुदे कि तासु टोल खैरियत सरा बुवी बा और नन नला रस कुम चिदे आगा तासु टोल वाला खैर तेरशी भी बा ता खुदा पाक वाना द दुआवी को कि खुदाया पाका टोल वाने खैरियत बो साता सिंगे नन नला रस टोल वाला खैर तेरशो दागा से खुदा पाक चूकी रतलो वाला इश्पे भी मुंगा टोल वाला खैर तेरशी ता दागा से खुदा पाक मुंगा टोल वाला जोदुना खैर तरीके सरा बो तेरा की अच्छा जी खबरा चिदा का सिदा के दे वक्त तासु बो आवरे लगावे सुनो एफएम 89.4 मुजफ्फराबाद और सुनो एफएम ला यो स्पेशल प्रोग्राम दीता जी हर प्रोग्राम के अकला प्रोग्राम ता स्पेशल के दी पर वोमा केवल की दी के यो खास किस्म ला जीबा इस्तेमाल को हुकुम जीबा सिर्फ तासु पर अबू राल देदा दी की मुंग सरा कुम चिदे हर किस्म ला खलक दी हर जीबा बोलो ला खलक दी हर څوک چې دا جیبه مونږ لا خو نه پويږي هغه مونږ سره دی پروګرام کې کوم چې دی هغه ډیبیټ مونږ سره بو کوي لګوي تدې پر از تاسو ته کوم چې مونږ خبره چې ته پويږي یا به کوم چې نه پويږي هغه ټول ته کومه با کې تاسو کوم چې دی مونږ پروګرام کې خپل لا شراکت داری ته بو قائم وکي او هغه سره سره کوم چې دوه خبره ده تاسو خپل رائے کوم چې هغه مونږ ته لازمی وخی مونږ کوم چې موضوعات دلته مونږ کوم مختلف موضوعات نه خبره کوو هر ځله مونږ یو نوې موضوع پر راوړو تاسو پر دي کې دا وینا دي کې جو تاسو سره مونږ یو غپ شپ را جو سیشن و جوړ کیږي او هغه سره سره یو معلومات بوملاويږي ته دې پارا جی زیتا ست د خبره چې و ما साथ साथ वो मा خپل هر پروګرام کې د خبره زیتا سره ډیسکس وو کوم او هغه سره د خبره زیدا د ومما کې کوم چې د تاسو خپل رائے لاندې موږ د کمنټس باکس کې لازمی کمنټس وکي اوخه او تاسو لا یقین وو کې با تاسو لا راتلو لا هر کمنټس موږ لا پروګرام کې انیر کیږي او هغه سره سره انیر هی نه کیږي هغه سره سره تاسو لا کوم چې راتلو لا کمنټس هغه اورال ټول کسان بو واردل شي اول کې یو ټایم وي کوم وخت اف ام واځي خلکو کوم چې دی هغه ریډیو نه واردلو لا وي بلکې هغه ټایم یو دا غسله وي تا آی ټایم کې به دغه هو کې خلکو څنګه ریډیو اوس جدید ترين ټیکنالوژي راغله دا او جدید مشنری دا جنی د وخت دنیا ډیر زیات ترقی خطر روان ده دا مونږ سره جی سردار رونق بھائی دی جی سو هغه مونږ ته چې وای لګ دی
کې پښتو نه پوهې کې گوجری پوهې کې هغه د ویلګ دی کې گوجری پوئگو پختو نہ پوئگو. اچھا جی سردار بھائی سب سے پہلے تو آپ کا شکر گزار ہیں. ہم آپ کا شکریہ ادا کرنا چاہیں گے کہ آپ نے ہمارے پروگرام کو جوائن کیا. اور آپ کہتے ہیں کہ آپ گوجری سمجھتے تو معذرت کے ساتھ گوجری سمجھتا تو میں ہوں لیکن میں بول نہیں پاتا تو اس لیے گستاخی معاف. گوجری کے بھی یہاں پہ پروگرامات ہوتے رہتے ہیں. ہمارے آرجیز یہاں پہ ہے ہر زبان میں یہاں پہ مختلف زبانوں میں پروگرام ہوتے رہتے. تو سردار رونق بھائی پھر سے ایک مرتبہ آپ کا تہ دل سے مشکور ہے کہ آپ نے جو ہے نا ہمارے پروگرام کو جوائن کیا اور اس کے ساتھ ساتھ کمنٹس بھی کیا. ته دا خبره چې وایي کې تاسو له راتلو له کمنټس کوم چې دی مونږ پر ډېر اهمیت به ساتي دي کې دا یې مونږ له ویو حوصله افزایي شي نوې نوې پوائنټس تاسو نه به ملاویږي به اور هغې سره سره نوې نوې خبرې مونږ ته به ملاویږي به. دا خبره چې دغسې دی کې اوس زموږ به لیکنې دا نن مانا کوم چې تاسو سره انټروډکشن هغه لیکنې اوږدو شو ولې کې تاسو کوم چې دی مونږ ته خپله فیډبیک به نه ورکوې دې لپاره مونږ نن خپله کوم چې دی هغه لیکنې اوږدو کړو. اوس دا خبره چې دغسې ده کې دې وخت تاسو وارې لګوئ سنو اف ام 89.4 مظفرآباد اور سنو اف ام سره زی تاسو سره به جوړو ما تاسو له کوربه محمد یاسر خان. اور نن له کوم چې مونږ له موضوع وي به نن له کوم چې مونږ له ټاپک وي به کومې باندې تاسو سره مونږ له خبره هفتره به کېږي لګوي وي به اور دغه کوم چې دی دغه ټول لپاره دی د دې کې دغه دی نن له ټاپک کې مونږ خپل له کوم چې پښتون روایات دي هغه ته وی ډسکس وکړو اور هغه سره سره کوم چې کشمیری کلچر ده आगे वाले में खबर अवतरा बो को हुआ और दी दोड़ो के मुंगा शिया दा शिया गुरुबा के दी के डिस्टेंस यानी दी के कुम शुना मुंगा पारा डिफरेंट थी और दल तो कुम चे पख्तून विसिगी दी कश्मीर पे के आगो सिंगे अखपला कुम चे दे गुजारा बुदलता कई लगा दी और आगो दा कश्मीर कल्चर ता कुम नजरी सरा गोरी और कश्मीर कल्चर के अखपला कुम चे रवायात थी आगा सिंगे आगो ते बो कई लगा दी دی موضوع نے یعنی ویلو مطلب دا ہے مونگلا کم چینن لا موضوع ہے آغا دے جی پختون ہماری پختون روایات اور کشمیری کلچر دا موضوع دا جی دیوان تاسو جی وما جی کہ دیوان تاسو لا موضوع کی اگر کم خبره چی ہوئی متا سوک چی واری لگا دی چرنا بو واری لگا دی آغو تا زیدہ خبره بو وما با کی تاسو کوم چې دی اگر مونږ له پښتون روایات له باره کې خو څوک نه پوهېدلی شي هر جو نه پوهېږي به پښتون یې وي به کومه پښتون روایات له باره کې ماته سې خبره خولی شي دا کشمیري کلچر له حوالې سره ځي تاسو ټولو ته ومه به کې تاسو ټول خپله خپله مایند سیټ سره خپله مغزو سره تاسو له مغزو کې کوم خبره چې راځي کشمیري کلچر له حوالې سره هغه لاندې مونږ ته کمنټس باکس کې کمنټس وکړي او خولی شي تا تاسو له به راتلو له هر کمنټس مونږ دلته خپل پروګرام کې کوم چې دی هغه لازمن شیر بکوبا اور هر یو سره هغه ته ډسکس بکوبا. अच्छा जी ته اوس خپل پروګرام خاطر تلنه اول کې یوزل بیا خپل ټول اوریدلو ولته خپل ټول قتلو ولته کوم چې مالا قتلو ولا قدردانان دي او ماته اف ام نه هردلو ولا مالا مهربانان دي هغه ټول ته خپل پروګرام کې یوزل بیا زی ومه به چې هر کله راغله تا پروګرام خاطر زما پروګرام نه څنګه مته اوس ته موضوع بوخلو موږ له پروګرام له موضوع ده کې موږ له پښتون روایت اور کشمیری کلچر
تا دیوانه تاسو سره نن موږ له خبره اتره بوکیږي به دې حوالې سره ځي تاسو ته خو کې اگر تاسو له ماغزو کې کوم چې خبره چې وي کوم تاسو وایي دا خبره کولو پکار ده او دا خبره چې ضروری ده کشمیری کلچر څنګه والا ده څنګه والا نشته تا هغې باندې تاسو سره خبره بوکو به تا مونږ سره به جوړه پاتې شي او مونږ سره خپل له کوم چې دی هغه لازمي شریک او کې خپل له هر قسم له کوم چې هي هر قسم له چې و متاستا یعنی تاسو له موضوع کې مونږ له پروګرام له حواله سره سیوی پوینټس وی ته هغه تاسو له نه موته کمنټس باکس کې کمنټس کېلو خول شي ته تاسو له راتلو له کمنټس کوم چې دی مونږ لپاره ډېر اهمیت ساتي او تاسو دې شي ته وی پوهېدلی شئ چې دغه کمنټس کوم چې دی هغه مونږ لپاره څه اهمیت بوسا دې کې دا وینا کې حوصله افزایي وشي تا دې وخت کوم چې خبره چې دغه سي دی کې ما څنګه تاسو ته خو مونږ له پښتون روایات اور مونږ له کشمیری کلچر دغه څنګه لدا اور کشمیری کلچر اور پښتون روایات کې څه فرق ده اوس اگر د شی ګورو ته زوړ خبره مونږ ټول یاد واسل دي سه مونږ لا مونږ خپل کوم چې مونږ لا پښتنان دي هغه یې خپل لا کوم چې روایت ډېر روستا ابو خاطر ډېر کم خلک دي کومه خپل روایت نه روان دي او کشمیری کلچرل حواله سره خبره کو ته هغه به مونږ ته کوم چې ډېر لګخکاری کلی کې کشمیر کې مونږ دوه خشته نظر بو اگر وګرځو ته موږ د ډېر کم ځایونه دغه سي ښکاري کوم خپل روایات کې قایم بوي اوس دا وګورئ کې کوم چې کشمیری کلچر ده هغه څه ده هغه یو ډېر مختلف قسم شی ده او ښایسته شی ده لیکن کوم چې دی هغه دلته نشته هغه روایات اوس قایم نشتی ولې کې اول کې نن تقریبا موږ اگر رستا نظرولو تقریبا شل کال مونږ روستا بولار شل کال روستا دلته مکمل قسم لا کشمیری کلچر قائم ہوئے خلکو کوم چې د خپل لا کورونه کې هر کار وکولو خزي خپل کورونه کې دا او کالو والا پاسه دغه سره لاسونه سره ډیزاینونه بو اصلو کوم چې سړی ذاتو هغه سې کولو هغه تیګو ته دغه سی یو لیول کې بو کولو او هغه لا بلا اوس خو بلاکونه راغلو نو اوس هغه تیګو هغه کار ختم شي ده هغه کوم چې دی آکار تیګو والا هغه مکمل تور نه ختم شو لیکن آی وخت لا خبره کوم بابا کې آی وخت خلکو څنګه کارونه کولو هغه کوټه بو څنګه جوړدلو نه تاسو ګورئ نه کچا کوټه کوم ځکه اول کې هو او هغه به څنګه لا کوټه هو اور اجنی آی کوټه کې موږ ته بجلی له دومره ضرورت نه پروتلو هغه کیسه هو هغه کې کوم وخت ګرمي هو آی وخت موږ ته کوټه یخ کو دننه اور کوم وخت باندې یخ موسم یخ کېدلو دا د یو قدرت له نظام وې کوټه آی وخت اتوماتیک سی کېدلو کوټه آی وخت اتوماتیک ګرم بو کېدلو اور هغه کې وستلو لا خواني یو بیلو خو خپل لا خوانو هر شي موږ ته خپل کورنا واصل نه پروتلو خپل کورنا تیارولو پروتلو ولیکې آی وخت دغه کار خو نه ونه کې لاړ شي جی بازار کې لاړ شي فلانه شي لاړی فلانه راړي نه آی وخت بازار نه زیاده اگر کوم شا بیکار دلو داغه مال خیال سره مالګه او چینی خلکو زیاده تر بازار نه وسلو نور تقریبا هر شي هغه کوم چې دي هغه خپل کور نه خپل لازم کو نه واصلو هغه کارونه اوس مکمل تور نه کوم چې موږ ته ختم شیخ کاری لګي دا امداغه شه ده امداغه سه موږ کوم چې خبره چې اگر کو موږ روایت کوم چې پښتون روایت دي هغه وی داغه سه اوس موږ ته ختم اخکاری لګا دي یعنی موږ ته موږ خپل روایت کې ویډیو رستا وشولړو ولیکې تاسو ته پته را پښتون روایت څنګه لوي اور یعنی آئی وقت پختانانو لا یو ډیر غټ نوم او باوقار ہو اور ہر فیلڈ کے ہر شعبے کے ہو لیکن اس گورے اس مونگا کوم وقت خپل ریپوټیشن جوړول نه شروع کړو نو تا آی ټیم کې چې مونږ ته بیا خپل روایت یاد بواسو یعنی مونږ خپل ریپوټیشن جوړول پکې مونږ خپل ډیر غټ نقصان وکړو چوهدری تارک
کٹھانا چودھری طارق دی جی سوک چودھری طارق بھائی آپ کا نام تو میں نے پڑھ لیا چودھری طارق، آگے سمجھ نہیں آ رہی، کٹھانا خطانہ اس طرح کا کوئی نام ہے، تو اگر میں پڑھنے میں سلپ ہو رہا ہوں تو اس کے لیے میں آپ سے معذرت خواہ ہوں۔ تو وہ کمنٹس کر کے کہتے ہیں ماشاءاللہ بول رہے ہیں جی چودھری بھائی بہت بہت شکریہ آپ کا کہ آپ نے ہمارے پروگرام کو جوائن کیا اور ہمارے پروگرام میں اپنی جو ہے نا انٹرفیئر بھی آپ نے کی، تو اس کے لیے میں آپ کا تہ دل سے مشکور ہوں۔ تو چودھری طارق بھائی بہت بہت شکریہ۔ تجی آغو سرا یو کس نور دے منگلا کم جی رور دینا منگلا رور صحیح رور دے منگلا اوریجنل والا آگا اسرا گلو آگو لا نوم دے جی تاسو بو پجا نہیں لگی با بلکہ منگلا ہر پروگرام کے آگو رضی لگوی ہر پروگرام کے آگو لا کم چی دے منگا سرا خبر ابترا یو دیر زیاد بو کی محمد صدیق ڈار صاحب نیلمالا کم چی دی آگو منگا سرا ہر پروگرام کے آگو لا منگا خطا کم چی دے کمنٹس بھی راضی لگئی اور آگو اخلا ایڈوائز بھی منگتا بو راکی اور آگو ایڈوائز نے منگا انشاءاللہ عمل کو آگو بھائی لگا دیجیے۔ السلام علیکم آر جے یاسر بھائی، صدیق بھائی وعلیکم السلام اینڈ آل سویٹ لسنرز۔ سوک سوک چے منگتا بو واری لگا دی یا سوک سوک چے منگتا گوری لگا دی آگو ٹول ہوتا محمد صدیق ڈار صاحب کم چی دی آگا سلامونا بو پیش کی تاسو ٹول دولا سلام لا جواب خو کم از کم لازمی بو ور کے آگو تا وعلیکم السلام بو کم چی دی آگا لازمی ہو کے تا آگو وہی لگا دی کہ بیٹی کا فیصلہ اگر غلط ہو جائے تو معافی نہیں دی جاتی، اس کو نہ معاشرہ معاف کرتا ہے نہ، اور اپنی بیٹی کی زندگی میں ماں باپ کا فیصلہ غلط ہو جائے تو کہا جاتا ہے بس بیٹی کی ڈیر زبردست خبر اچھی آگو بولو جی آگو وہی لگا دی بیٹی کا فیصلہ اگر غلط ہو جائے تو معافی نہیں دی جاتی، اس کو نہ معاشرہ معاف کرتا ہے نہ اپنے، اور اگر بیٹی کی زندگی میں غلطی کس کی ہو ماں باپ کی تو فیصلہ غلط ہو جائے تو کہا جاتا ہے کہ بس بیٹی کے نصیب ایسے تھے۔ افسوس ہماری سوچیں ایسی ہو گئی ہے۔ صدیق بھائی بالکل آپ نے ٹھیک بات بولی ہے کہ واقعی ہم آج اسی چکر میں پڑ گئے۔ میں آج جو ہمارا موضوع ہے وہ میں نے موضوع رکھا تھا کہ ہمارے جو روایات ہے پختون روایات اور کشمیری کلچر، اور میں اپنے لسنر کو یہی بتا رہا تھا کہ ہم اپنی ریپوٹیشن بنانے کے چکر میں اپنی روایات سے بھی ہٹ کے اور کشمیری کلچر کو بھی ہم نے سرے سے ختم کر دیا۔ بالکل آپ نے بھی یہ بات درست بولی ہے کہ ہم اپنی ریپوٹیشن کے چکر میں ہوتے ہیں، غلطی کسی سے بھی ہوتی ہے اور جب غلطی بیٹی سے ہوتی ہے تو اس کو معافی کی گنجائش نہیں ہوتی، تو یہ انتہائی غلیظ قسم کی بات ہے اور یہ اس چیز پہ ہمیں غور و فکر کرنا چاہیے۔ تا وہ آگو سرا دا وہی لگا دیجیے محمد صدیق ڈار فرام نیلم ویلی ٹھنڈا پانی آزاد جموں اینڈ کشمیر۔ صدیق بھائی ویسے آپ کو ایک بات بتاؤں، آپ کا جب بھی کمنٹس آتا ہے تو ہمارے تمام لسنرز جو ہیں وہ تقریباً آپ کو جانتے ہیں کیونکہ آپ ماشاءاللہ ہمارا ہر پروگرام دیکھتے ہیں اور ہر پروگرام میں آپ جو ہے نا ہمیں کچھ نہ کچھ گائیڈ لائنس کرتے رہتے ہیں۔ اسپیشل سلام آر جے کائنات آپی، آر جے ساجدہ آپی، آر جے طاہرہ آپی، آر جے ماری آپی، آر جے صدیق بھائی، آر جے شہزاد بھائی، آر جے نور آپی اور تمام سویٹ آر جیز کو میرا سلام۔ بہت بہت شکریہ۔ جناب ویسے ایک دیکھیں ان کو ہمارے جو ہے نا تمام آر جیز کے نام تک بھی یاد ہیں، اور ہمارے جو پختون بھائی ہیں مجھے عجیب سی بات ہے کہ وہ مجھے پشتو میں کمنٹس نہیں کر رہے، اور دیکھیں یہ جو پٹھان نہیں ہے یہ صدیق بھائی، لیکن یہ پشتو پھر بھی سمجھتے ہیں اور کافی حد تک سمجھتے ہیں۔ کہ مجھے انہوں نے کہا ہے کہ کچھ سمجھتا ہوں لیکن کچھ نہیں، تقریباً سب بھی سمجھتے ہیں۔ انہوں نے تمام آر جیز کے لیے سلام پیش کیا ہے۔ اب میں آر جیز سے بھی گزارش کروں گا کہ ان کے سلام کا جواب آپ ضرور دیجیے گا۔ تو صدیق بھائی بہت بہت شکریہ۔ تدا گورینا اس دا صدیق بھائی دیجی دا مونگا سرا مکمل طور نے مکمل
مونږ له کوم چې پروګرام چې وي هغه کې دو لازمی بو خپل راضي اور خپل لا کوم چې دی شراکت داری ته وي مونږ له پروګرامونه کې دو همیشه قائم ساتلی وي. اوس د وخت ګوري دو ته کوم چې مونږ له ارجیز دي اوس ماته ټول ارجیز له نوم د وخت اگر زی وول نه شروع کوم کېدل شي ماته ټول ارجیز له نوم نه راشي لیکن صدیق بھائی جو ارجیز له نوم خلو اور آگے نه پستا دا وی لګ دی کہ تمام سویټس ارجیز صدیق بھائی ټولو له نوم نه واستلو هغه نه پسته هغه ځین کې دا کې کېدل شي څوک دغه څه چې وي کوم له نوم نه واستلې وي دا هغه ټولو پاره لیکن صدیق بھائی ہر جو ارجیز له نوم مینشن وکړو اور هر یو ارجیز دا او دله مطلب څه دی الله مطلب دا جوړ کیږي صدیق بھائی موږ کوم چې سنو اف ام 89.4 ده هغه سره مکمل ټی دي مکمل هغه ته وګوري اور مکمل کوم چې دی هغه کې خپل لا کوم چې دی شراکتداري ته هغه قائم ساتلی وي خپل لا انټرفیر ته قائم ساتلی وي دا یو بل سره ډیبیټ کوم چې دی دا انتهایی ضروری شی دی دا خبره چې دی اور زی خبره دا کول لګم کہ مونږه خپل لکم چې دی هغه روایت ته ډېر وروسته بو خطا کړ راغلي ولې مونږ لکه اوس مونږه دا وګورو لګو کہ مونږ جو اوس کوم چې معاشره بو چلیږي لګا دور بو روان دا یو ویل ایجوکیټډ دور دا لیکن دا یو شی یاد بو ساته کہ څومره مرضی تاسو اپګریډ وشي لیکن خپل کلچر خپل روایت د شکل وی تاسو زیاده مواسه ولیکن تیسرا مونږه سیده تیسرا مونږه یو نه خنه مونږ د خلکو دی پاسا بو پجانی د کا سوق دا چرتنا بو راغلی دا دی یعنی یو نه خمینا کہ دا جی فلانا کلچر دی اکیلے دا فلانے ایریا لویبا فلانے زی لویبا فلانے قبیلے لویبا دغه یو خپل لا نخمي اور مونږه کوم چې مونږه خپل لا دغه هی کوم نخنه هغه ختمه کړي ولې کې مونږ وو کې مونږه ویل ایجوکیټډ او یار دغه سه ایجوکیټډ ته مونږ څه کول دا کوم کې مونږ لا خپل لا اور بولیا لا نه ختم شي اوس نن کله لا کوم چې مونږ کوم چې کشمیری کلچر دا یا پښتون روایت هغه کې مونږ ډریس ده مونږ لا دغه نه کمیس ته پرتوب ده لیکن هغه شی اوس مکمل طور نه ختم شو ولې کې اوس مونږ دا وګورو لګو کې هر یو کوم چې دی هغه پینټ شرټ خطر واندا 3 پیس خطر واندا اور دې پر مونږه استعمال ها یو شی ده اگر چرته تاسو وکړ کې دفترونه کې زی الله تعالی جو رول او ریګولیشن وی التا دشیا ہے کہ تاسو دلتا بو راضی با اور دلتا تاسو کوم چې دی 3 پیس کې راضی با پینټ کوټ کې راضی با بیا خو یو شی بیا نمونه موضوع کې کینی کہ دلتا راتللا مقصد اور دلتا کولل مقصد دا غده کہ دا یو یونیفارم پوشی یعنی مونږ له دفتر له یونیفارم په پوشي دی پر مونږ ته دشیا لګول پروزي لیکن مونږه اگے نه علاوه بھی اگر مونږ ته بو لګول پروزي ته به مونږه پر دا ډېر عجیب خبره بووي دی پر ازیدا خبره و چې ومه کې خپل کلچر ته کم سے کم مونږه برقرار وساتو د دې کې مونږ لا کامیابی دی صدیق بھائی صدیق محمد صدیق ڈار اجیتا نوم مکمل تاسو دی پر وما کې دلته مونږ یو ارجیز وی صدیق دی نه تاسو متو وای کې هغه ارجیز دی دلته ارجیز نه دی لیکن دو نیلم نه مونږ ته بو واری لګوي اور دو مخال سره سعودیه کې ای شاید صدیق بھائی دو یو زرا ماته خولې پته نه به سعودیه خولې یا کوم ځای خولې هغه وی لګدي یاسر بھائی ډېر مهرباني صدیق بھائی مہربانی خزی تاسو له آداب کومبا اور ډیر ہی زیات څومره زیات تاسو له مہربانی بو ادا وکما تماته لګي دومره ہی کم بو ویبا اور دا جو ہے نا تاسو له راتلو له کمنټ موږ لپاره سیده دا یو حوصله افزای کیږي موږ یعنی استاد ګوري تاسو سره خبره اتره بو کیږي اور کیدل شي ژوند کې ان شاء الله دغه سی ټیم بو راځي با کله تاسو موږ سره دلته بو ملاویږي کیدل شي موږ الته نیلم کې لاړ شو بیا چیرته ملاقات وشي تاسو دلته مظفر آباد ایریا کې راشي دلته بو ملاقات شي دغه یو کوم چې دی ملاقات له سلسله بو الله پاک چیرې نه چیرې لیکلي وی بیا دملا تا دي کې همدغه شی ده نو اوس کوم وخت هغه موږ د ملاویږي یو څومره ښه خبره کیږي یعنی موږ یو بولتا
خاطری کس طرح بو پجانوں با مونگا جو بولا خبرو ذریعے مو اس آگو ماتا خوبوری لگ دی ما ہوتا قتل ہونی نا لیکن کوم وقت ملاوی دی بازی دوتا دولا خبرونا یا دولا لیجنا یا دا غسے چی کوم نہ کوم شیدا غسے چی ہوئی با کوم وجنا دی دوتا او پجانوں ما با تا دا غشونا ای کہ دی پر ازیدا خبرہ چی ہو مما جو بول سرا جوڑا بو پات کی دی اور دی کے کوم چی دے ډیر خوان دے نن کله مونږ ټول نه غټ کوم چې مسله ده نه هغه دغه د ټول نه زیات مونږ پر کې مونږ خپل ژوبل نه لري ډیر شي تا امداغه د لري له کومه فاصله ده نه جی ومه دا فاصله ختمول پر چې تاسو ته سات سات دا خبره چې و مما کې تاسو مونږ لا کوم چې مونږ سره بو جوړه پاتې شي اور مونږ لا کوم چې دا پروګرامونه دي کې خپل لا کم سے کم خپل لا کوم چې آئیډیاز دی هغه موږ سره لازمی شیر کول شي او تاسو موږ ته دا وی کول شي چې موږ راتلو پروګرام کوم موضوع نه کو یا راتلو پروګرام کې موږ موضوع سے کدل بکار دا تا دا ټول شونه اگر تاسو موږ ته خو خیبه تا آگے ونوي موږ لازمن عمل بو کوبا تا دا شی او دا خبره چې دی جی اس تے وقت کوم چې ماتا لیکن آرڈر کو ملاوی لگا دا کہ مانا سوشل میڈیا لا ٹائم ختم کی روان دا دی پارا زیتا سنا نن معذرت بھی کو مبا اور گستاخی لا معافی بھی گاڑو مبا کسی استلنا تا سنا بو اجازت واخلو مبا سوشل میڈیا لا کوم چې پلیٹ فارم دا اغونا علاوہ کوم چې دلتا مونگلا ایف ایم لا فریکوینسی باندې مونږ دا اوریدل شي هغه پر مونږ دلتا مکمل بناستو با تاسو مونږ خبره واردل شي اور دلتا زی 5 بجے تک دلتا ہی ہوم اور دلتا دینا پستا کوم چې دے مونږه تاسو ته مختلف قسم لا سونگز پختو کې آغا وی اوریل کوبا اور آتا سو اگر نور کوم جبه کې اوریدل تا وی آغا وی مونږه تاسو ته اوریل کوبا تا خبره چې دا غسدا مونږه لا ټایم اوس ختم کیږي روان دا سوشل میډیا ختم کیږي روان نشتا مونږه لا ټایم ختم شیدا یو میسج نور راغلو هغه چې تاسو ته خوما کہ سب سے خوبصورت جو رشتہ دسو کو ہی لگتا دا صدیق ڈار صاحب دی جی امدو مونگتا زیادہ تر پوائنٹس وہ وغیرہ ورکی اور مونگتا ایڈوائز رکھی لگی کہ سب سے خوبصورت رشتہ اور تعلق رب العالمین کے ساتھ جس پر بھروسہ کبھی ہارنے نہیں دیتا چی لڑو جی میسج مونگنا لکھنے پاس لانے شو بلکہ پیکن اور راغلو دی پر اور جس پر توکل کبھی غم میں مبتلا نہیں ہونے دیتا جس سے امید کبھی مایوسی نہیں ہونے دیتی جس پر یقین کبھی خالی ہاتھ نہیں لٹاتا جس پر ایمان کبھی بیکنے نہیں دیتا جس کی طرف توجہ کبھی بھٹکنے نہیں دیتی جس کا رب اس کا سب بالکل صدیق بھائی آپ نے بالکل درست فرمایا اور بہت ہی جو ہے نا اچھی باتیں آپ نے بتائی ہیں کہ سب سے مین چیز جو ہے وہ رب کی ذات کے ساتھ اپنا تعلق قائم کرنے کا ہے اور اس پر اعتبار اس پر یقین یہ سب سے مین چیز ہے یاسر بھائی کیبنٹ ڈویژن ہاؤسنگ سوسائٹی ای 16 اسلام آباد سے شو سن رہا ہوں او سوری صدیق بھائی گستاخی معاف میں پہلے سمجھا شاید آپ سعودیہ سے سن رہے تھے اس سے مجھے ایک کمنٹس آیا تھا نا کہ میں سعودیہ سے آپ کا پروگرام سن رہا ہوں میں نے بولا شاید وہ آپ تھے اس وقت میرے ذہن سے وہ نام نکل گیا تھا تو اس وقت میں نے بولا شاید آپ ہو تو صدیق بھائی ہمیں سن رہے ہیں جی کیبنٹ ڈویژن ہاؤسنگ سوسائٹی ای 16 اسلام آباد سے وہ ہمارا پروگرام سن رہے ہیں تو صدیق بھائی ہمارا جو سوشل میڈیا کا ٹائم ہے وہ ختم ہو گیا ہے تو آج کے لیے پھر آپ سے میں اجازت طلب کروں گا اور سن ایف ایم کی فریکوینسی پہ میں یہاں پہ 5 بجے تک یہیں پر ہوں اور آپ وہاں پہ مجھے سن سکتے ہیں تا جی اس تاسونا بھی جی اجازت بو آخلو مبا دی امید سرا کہ انشاءاللہ پرن رزو بیرا زمبا جو نوے پروگرام سرا اور نوے موضوع سرا آگے ٹائم تک اخبر اللہ قربہ محمد یاس خان تابو راکی اجازت خدا پامان